سلامونه دوستانو الحمدلله تاسو ته پته ده چې خیبر پاس د سیمې انسانیت ښېګړه روانه ده. جنرال پیټرولیم حاجي اویس افریدي موږ له دغه پی پی موږ ورته وایو کینم ورته ویل کږي د اوبو دپاره دایرل راکړې وې او رمضان المبارک کې نیوې موږ تقسیم کړې وې. بیا چونکې موږ باندې غریبانانو یتیمانو ډېر رشو نو دا لږې پاتې وې. هغه کمې چې تقسیم شوي ګاګرې نه اخوا عدلخات پر وتلي سلطان خیل له تلي خوګه خیل له تلي له ګډۍ له تلي او هغه ځایونو چونه هم کړی دی چې چېرته افغانانو ته او پاکستانانو ته غریبو خلکو ته بلکې سټیشن کې خانه بدوشو ته زرګرانو ته هم تلي چې اوبو تکلیف ته ورته او سټورج پکې وکړه. نن دغه 15 شپېته هجرته که نه 15 شپېته پاتې وي او دا په دې ګاګره کې ټولو خلکو ته پته ده چې پاس یو ټیوبویل دی او هغه نه دا موږ مهاجر رونه خویندې او ورسره مقامي خلک اوبه وړي او ډېر غریبه خلک یو مشکل دی سټورج هغه نشته ورته. ځوانانو بسم الله کړئ بسم الله کړئ اوچت یې کړئ راځئ موږ سره اوسئ هجرته دا لږ وښایا او لوډینګ وکړئ راشئ راواله پکې ټول چې ثواب یې وشي نور دا ورته حواله کوو. ورکوټې ښېګړه ده خو یقین وکړئ چې دلته کې یا پیپه مال آرام کړه. ګوره دا د جنرال پیټرولیم 20 لیټر ده او دا یوزډ هم نه ده خاص صفایي ضرورت یې هم نشته. ما تر کور ته یو دانه وړې ده او صفا د ټوبیل اوبه پکې اچوم یخې پکې پرتې چې ښه مې نو ډېر ښایسته یې استعمالولی شئ خلکو ته هغه دی. بله خبره ضروري دا ده هجرته چې انشاءالله موږ ته دا وینا هم کړې ډیمانډ چونکې زیات دی لنډی کوتل کې خلکو ته ډېر تکلیف ته یې د اوبو خو جی پی چې کوم را هم چارواکي وي هغوی موږ ته دا ویلي چې انشاءالله نورې به مرکو یو جهان مننې ورکوو. صدقه اجاریه ده ځکه چې اوبو ثواب دی نو انشاءالله چې نورې راکړه نورې راشي همدارنګې لکه څرنګه چې موږ کرولونه لکونه روپۍ په میرټ باندې تقسیم کړي الحمدلله دا ښځونه به هم په میرټ باندې تقسیمږي. راځئ ګاګرې لیوړو تاسو هم وګورئ د ثواب ورته میلاو شي او الله دی اویس چې ده او سارا چینل پیټرولیم څومره هم مالکان دي جزای خیر ورته موږ سره اوسئ. الحمدلله یا طلا په کلی کې الحمدلله ډېر ښکلی ټیوبویل دی الله یې ولا جزای خیر ورکا په خواوشا بلا افغانان غریبه ماجر پاکستانیان شینواری مسافر بټۍ والا او په تیره تیره مزدورانو سره اوسي او روزانه دا ورته اوبه دغه سټاټۍ خو ضرورت دې خبرې دی چې کم سټوریج دی هغه سپا سوپرا ما وختي ورته وخوړل ان یوزډ کین دی 20 لیټر د جنرال پټرولیم سپا اوبه پاره نو دا مولا راوړه په دغه کې تقسیم کړه اوچت کې دا نورم ټولو لور کوي. زه غواړم چې یو دوه خبرې وکړه صرف چې دلته نور څومره کسان دي څومره ضرورت به نور راحت بھائی السلام علیکم ستاسو ډیره مننه چې تاسو رالی او دا خلکو مشکل خلکو مخکې شتمنو ته وړاندې کوئ. دلته خو ضرورت کم از کم دلته موږ روزانه 120 بیلر نه 150 بیلره پورې روزانه داخلې کړي او داسې کورونه هم شته پکې چې یوه بوشکۍ بې وسه هم ماتی او تقریبا کم از کم 300-400 بوشکۍ چې نورې راشي نو د کورو والا ته به دود به ورسي او الله د خلکو له توفیق ورکړه چې هر ځای کې خلکو سره مرستې وکړه. ایمان ډېر زیات دی تاسو ټول ته پته لنډي کوتل غریزه سیمه ده هلته کې مشکل دی ځایي خلکو ته ورسره چې ده سټوریج مسله ورته